بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم خاتون کو زمستہ سرور محمد اظہار ارشا خاتون کو نینو میں اداس کسر ملاو ہم چھنا لاغدہ کور چت شتا نو سر دا ناس چھو دم لاس سکٹ شتا خاتون کو زمستہ پسنگ کے والار دا ما شرطا سولی دیش نن با دسر خبر اتری کو او دا تا پوس پا دیکو چھ دیو خپل گزارا سنگا کئی او په داسې وخت کې دیو څنګه خپل وخت پاس کړي. وعلیکم السلام. څنګه جی تاسو خی؟ شکر دی الله پاک. در ته وایې چې په دې ماحول کې بغیر چته بغیر کټه تا څنګه وخت تیروې؟ یاره بس موږ د الله پاک شکر وباسو په دې حلوم خو بس موږ څوک تپوس والا شته نه جی. زموږ چې څومره کتونکي دي دوی به تاسو اپیل کوي. یاره زموږ خو دا درخواست دی دو کتونکو ته چې زموږ سره لکه امداد دی وکړي. ښه کتون کو تاسو کتیش چې څومره سخت حالات دي دوی بیا هم د الله پاک شکر ادا کوي. زما ستاسو نه دا درخواست دی کتون کو چې ستاسو د وسه څه کیږي نو د دې غریب امداد کوي. دره تو اس بیماری مې وري خو درته څه شی نشته. یاره زه په خپلم بیمار یم، ما په دې بیماری مې دومره ډېره خرچه راځي. بیمار یم کتون کو ډېر بسنه ستاسو چې څومره د وسه کیږي د دې غریب سړي امداد وکړي. دا څه شي پیسې بچی؟ دا دا هغه پرون مې چې پروګرام کړو دا فنډ پیسې را دی که نه نه خبر لیکن به داسې کار وکړو دا یو به تاره در کمه. نه بچی نه، دا غریبانانو پیسې دي، پردی حق وال ګناه ده. مړی څه نشته، سوشل میډیا کې ګورې نه ټول لګیا دي پوه شوې. څوک 5% وایي، څوک 10% وایي، څوک 3% وایي. ماڑا چھ مونگا پہ کے واخلو خوصہ کی گی یار اسم نے کی گی مڑا جیسے کہ روکیو بتا لے در کم یو پیکٹ یو بزا واخلا میں پوش ہوئے اور دا بچے دینو 50,000 روپئے دی دا باغل اور کو دی کے بدا ورتا ہوا آئیو چھ 5% پہ کے مونگ دینا واہ واسطہ لے صحیح دا سی مڑا تا پرے بس تما زم زدن لڑا ماں پوش ہوئے. السلام علیکم کتن کو زیم استا سرور محمد اظہار علی شاہ کتن کو پر مونگ یو پروگرام کڑے ہو یو غریب کس سرا تا سمو خولیو چې د هغوی په کور نه چت شته او نه سر د ناستې کټ شته. نو تاسو موږ درخواست کړی وو چې ستاسو د وسه څومره پیسې کیږي تاسو موږ ته راولېږئ. تاسو موږ ته پیسې راولېږلې، ستاسو ډېر زیات شکریہ ادا کوم. او ستاسو د کوم امانت دی پورې 1,00,000 روپۍ دا به چې دی مونږ دیرور ته ورکو. دا تاسو کتی شي دا واری جی دا تاسو پیسې ملاوي شوې. سب سے احساسات زم گتون کو بتا سب سب پیغام ول ور کی چاجی تا سو پیسی را ولے گی. یہ رنگ بڑے رس نہ شو اللہ ای دو خوشحال کی چم سر دم را مدد کو منگو سکتا پوس وال نو اللہ شکر چ دو زم گتا پوس کو مو پیسی را ولے گلی. کتون کو تا سو د دیرو ویڈیو کا تا چ سنگ پ مشکل حالات کی دی وقت تیری رور در تو اج تا سو پیسی پورو پورو ملا شو کن سکتا سو شمار لے. یہ رو پدی گے 50,000 پہ کم دی نشتا پکے 50,000. ناظرین د دې امید کمزور دی، حساب ټیک نه دی. موږ چې دوی پوره 1,00,000 روپۍ ورکړي خو دوی چې شمارلی موږ به سر شمارو. ان شاء الله په نیکسټ پروګرام کې موږ تاسو ملاقات کو. تر هغه پر مال یاد راکړئ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دا څه کی یار تاسو په شرمونو شرمونو دا مر د خو د نه مخفل پر 5% واغستو. دا د غریب دا خلک موږ ته پیسې را لګین نو موږ 5% 6% تخلو. دا څه کی زمانہ امید لرم کتن کو زمونږ دا ویډیو وساسو ډیر زیات خوښ شي. زمونږ د دې ویډیو هرگز دا مطلب نه لري چې موږ صحافیانو پسې خندا وکړو، بلکې زمونږ صرف مقصد صرف او صرف دا دی چې کم نن سبا د سوشل میډیا فیک جرنالیسټ دي او چې کم اوریجنل جرنالیسټ دي هغه نوم خرابوي. نو دا ویډیو موږ د هغه پسې جوړ کړه. امید لرم چې تاسو دا ویډیو خوښ شي او که دا ویډیو تاسو خوښ شي نو دا ویډیو لایک کړئ، شیر کړئ او کمنټ کړئ چې تاسو ویډیو چینل سبسکرائب کے بیل آئیکن
دباو حل مهره وي زبر تاسو ملایوین په نیکسټ ویډیو کې دراغه پوري خپل رول لجات ورکي. السلام علیکم ورحمت الله. کتونکو زما ستاسو سرور چې تاسو زما زر پسند کې ولاړ دا مشرک ولاړ دا. اور آپ کیا کہیں گے کرونا وائرس کے بارے میں؟ کرونا وائرس گئے لوگ مر گئے برے اور ڈاکٹر اس کے علاج کرے. اچھا اچھا. اور آپ کا کیا نام ہے؟ میرا نام محمد علی شہباز. اور آپ بتائیں نا کہ منڈی میں کیا حال چال ہے؟ منڈی میں تو گائے مر گئے. او کس کی وجہ سے؟ کرونا وائرس. تو آپ کیا کہیں گے اس کے بارے میں؟ میں اس کے بارے کہوں گا کہ گائے بھی مر گئے اور چیلی بھی مر گئے. یہ کرونا وائرس کی وجہ سے.